سلام ستړي مشهود وو ډېر مهم خبرونو ته خراغ لاست. عمران خان وایي هیله ده بین الافغاني مذاکرات هر څه ژر پیل شي، او خالد وایي سیلاب ځپلو ته ملي اردو به په هر حالت کې ستاسې تر څنګ ولاړه وي. دو پاکستان لومړي وزیر عمران خان یو ځل بیا له افغان سولې خپل بشپړ ملاتړ اعلان کړی او زیاده کړی ده چې د هیله لري بین الافغاني خبرې ژر پیل او په پایله کې افغانستان تلپاتې سولې ته ورسیږي. نوموړی دا څرګندونې د ملي مصالحې د عالي شورا له رئیس عبدالعبدالله سره په ټلیفوني خبرو کې کړی دی. له یادو شورا په همدې تړاو خپره شوې خبر پڼه کې راغلی عمران خان دغه راز ویلي چې په افغانستان کې سوله او ثبات د پاکستان د سولې او ثبات په معنا ده. خبر پڼه کاږي عمران خان عبدالله ته پاکستان ته د رسمي سفر بلنه ورکړې ده چې عبدالله منلی او ویلي دي د بین الافغاني خبرو تر پیل وروسته به په یو مناسب فرصت کې پاکستان ته سفر وکړي. د خبر پڼه له مخې په دې خبرو کې دواړو لوري د تاوتریخوالي پر کمښت هم ټینګار کړی دی. د دفاع وزارت سرپرست اسدالله خالد، د ولسي جرګې د رئیس میر رحمان رحماني او د روغتیا وزارت سرپرست جواد عثماني په ملتیا د پروان ولایت له سیلاب ځپلو سره د خواخوږي په موخه دغه ولایت ته تللی دي. دفاع وزارت د خالد له قوله ویلي چې ملي اردو یوازې د جګړې لپاره نه دي، بلکې په هر حالت کې د خپلو خلکو خدمت ته چمتووالی لري. خالد د دغه ولایت قومي مخورو ته ډاډ ورکړی دی چې ژر به له ځپل شویو کسانو سره د خوراکي او نورو اړینو توکو مرستې پیل شي. لیدونکو ملتیا مو مننه، ښې چارې.